بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم my dear students. نن به ان شاء الله زموږ بل ټاپک وي د فرست ایئر بایولوژي نه انوال رنګز. د انوال رنګز باندې په دې لفظي باندې لږ ځان پوهې کوي. انوال موږ وایو سالانه ته تاسو پیژنئ لکه په کال کې چې یو کار یو پیر کېږي سالانه، او رنګ خو تاسو پیژنئ رنګ موږ ګول دایرې ته داسې وایو. نو د دې مقصد څه دی؟ نو په انوال رنګ باندې د ښه پوهېدو لپاره به داسې چل کوو چې اوله به موږ وایو د پلانټ چې کوم ټري د ټري غټه ونه د هغې د سټیم موږ به هغې سټرکچر وایو. دا داسې چې لکه فرض کړه دا زموږ سره ونه ده او د دې ونې نه دا تنه موږ له راواخېسته دا تنه د دې تنې موږ داسې کراس سیکشن وکړو. چې دې موږ کراس سیکشن وکړو نو په دې کې دنده موږ ته داسې ګول ګول دایرې ښکاري، تاسې ګول ګول دایرې چې دا ګول ګول دایرې موږ ته ښکاري نو دې ګول ګول دایرو ته موږ انوال رنګز وایو. نو په دې انوال رنګز باندې د ښه پوهېدو لپاره به اوس موږ د دې پلانټ وایو سټرکچر یې زموږ سره دا دی. فرض کړه دا زموږ ونه ده، د ونې نه کراس سیکشن اخیستی. کراس سیکشن مقصد دا دی چې دا ونه موږ داسې کټ کړله. دا لکه فرض کړه تنه ده، دا موږ داسې کټ کړل. دا ونه چې موږ کټ کړه نو موږ ته په دې ونه کې دا ډېر ښه کرښې ما جوړ کړلې که نه، دا شیونه موږ ته په نظر راځي. نو دا ډېر اسان ده، دې کې څه مشکل نشته دی، خو صرف نومونه یې پېژندل غواړي. دې خو وګورئ دا راټول نه دا بارنۍ کرښه چې کومه ده دا بار دې ته موږ کاک وایو. نمبر 1 نمبر 2 کاک کیمبیم، نمبر 3 کارټیکس دا کرښه، نمبر 4 دا بلو کلر فلویم، بیا دا واسکولر کیمبیم. زموږ ټوله خبره به په دې واسکولر کیمبیم باندې، مطلب دا واسکولر کیمبیم ډېر د کار څیز دی زموږ په ننني ټاپک کې. دا واسکولر کیمبیم دی. ښه د واسکولر کیمبیم نه بیا تاسو بیا دندې نه دا دنده ټول کرښې یو شان دي په ریډ کلر ما جوړ کړي دي. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 کرښې دي که نه. دې هرې کرښې ته موږ وایو سیکنډري زایلم. څه شی؟ سیکنډري زایلم. دا خو زموږ سره د ونې د تنې چې کومه اوټي سټیم دی د لرګي ورېښه ده، یاد ساتئ چې که داسې لرګي والا تنې خبره کوو، عام ورکوټو بوټو تنې خبره نه کوو چې چا کې اوډ وي، اوډ لرګی او د هغې موږ تنه کټ کړو نو موږ ته به په هغې کې دا شیونه ټیک ټاک په نظر راځي. دلته کې اوس ما تاسو ته وویل چې سټرکچر اف سټیم ما تاسو ته ویل اوله کارک دی، بیا کار کیمبیم دی، کارټیکس، فلویم، واسکولر کیمبیم، سیکنډري زایلم. دا خو موږ د ونې د تنې سټرکچر بیان کوو. اوس به موږ دا خبره کوو چې دا واسکولر کیمبیم نه دی، ما چې تاسو ته ویل دا واسکولر کیمبیم پکې اصل کاست دی زموږ لپاره نن د سټډي لپاره. په دې به خبره کوو انشاءالله. خو د دې نه مخکې تاسو داسې وکړئ چې موږ به سټیم نه دی، سټیم دا کوم سټیم چې دی د دې سټیم مین دوه حصې دي. مین دوه حصې دي که خو د ډېر ښه حصې دي که نه، دلته مین دوه حصې دي. یوې حصې ته موږ بارک وایو. بارک څه ته وایي؟ پوستکی. او بل ته موږ اوډ وایو. نو دې خو ګورئ کار کیمبیم، کارټیکس او فلویم ټیک ده. دا زموږ څوک جوړوي؟ دا چار شیونه زموږ جوړوي بارک. دا څه شی جوړوي؟ دا جوړوي بارک جوړوي. او دا سیکنډري زایلم څه جوړوي؟ دا اوډ جوړوي. زه به دې اوډ ته ولیکم سیکنډري زایلم. ګوره اوډ، سیکنډري زایلم او انوال رنګ دا اوس یو شی دی. انوال رنګز د دې یو شي تاسو اوس درې نومونه ویلی شئ. پوستکی، د پوستکي نه چې دنده کومه کلک لرګی دی په بوټي کې په تنه کې نو هغه ته موږ اوډ ویلی شو، یو د سیکنډري زایلم ویلی شو، یو د انوال رنګ. دا کسان اصل کې ستاسو انوال رنګز دي. دې باندې زه دا کرښه داسې راکړم د دې ځایږي نه واخله دې ځایږه پورې دا څوک دي زموږ سره؟ دا زموږ سره انوال رنګ دي. ښه اوس بارک د پوستکی زموږ سره کاک کیمبیم او کارټیکس او د فلویم نه جوړ زموږ سره بارک دی. او بارک څه ته وایي؟ په دې تنه چې د پاسه کومه پوستکی دی هغې ته موږ بارک وایو. ښه جناب اوس د واسکولر کیمبیم دا خبره کوو. دا زموږ سره واسکولر کیمبیم دی، دا یې د سور کده باندې دا. نو د دې واسکولر کیمبیم کار ته اوس وګورئ چې تاسو ته ما ویل چې دا صحیح کس دی، د کار کس دی. دا داسې کس دی چې دا د خپل ځان نه بار سایډ ته دا کیمبیم واسکولر کیمبیم دی، بار سایډ ته به دا جوړوي څوک؟ فلویم. زه دلته لیکم فلویم. بار سایډ ته به فلویم او دنده سایډ ته به څوک جوړوي؟ زایلم. بس دا ستاسو د پوهې لپاره اصل خبره دا ده. دلته کې دا واسکولر کیمبیم دی، دې بار ته دا فلویم جوړ کړلی، دنده زایلم، بار ته فلویم، دنده زایلم، بار ته فلویم، دنده زایلم، داسې دا ګورئ ورته اوس. نو زه اوس دا دنده چې کوم دا زایلم جوړوي دا به زه داسې یو کوم داسې یو شی دا د دې څخه یو شی داسې دا داسې ده.
دا ستاسو جوړ شو یو کمپلیټ انول رنګ داسې جوړ شو. او دا بار څه شی جوړوي؟ دا بار چې کوم فلویم جوړوي دا فلویم هم دی چې بل څه ویل دا تاسو جوړ شو فلویم سي. دا خو دې میکانیزم شو چې لکه دا انول رنګ یا د اوډ یا دغه څنګه جوړېږي. نو دغه چلی چې دا واسکولر کیمبیم دی دې ته په دې کې وګورئ دا واسکولر کیمبیم ده. دا خپل دنده سایډ ته څوک جوړوي؟ دنده سایډ ته جوړوي زایلم او بهر سایډ ته به څوک جوړوي؟ بهر سایډ ته به له ځانه جوړوي فلویم به جوړوي زایلم ان سایډ زایلم به جوړوي بهر ته به فلویم. اوس خو دا زموږ څه کمپلیټ یو انول رنګ جوړ شو که نه یا اوډ جوړ شو رنګ جوړ شو. نو که دا یو رنګ زه دا دې ما راغیستی دا انول رنګ ما دا راغیستی دی. د دې انول رنګ زه اوس مزید په مایکروسکوپ باندې سټډي کوم چې آیا دا څه شی دی. نو دا انول رنګ چې تاسو بیا په مایکروسکوپ وګورئ نو په دې انول رنګ کې به تاسو ته مزید بیا دوه نورې پردې په نظر راشي. دې بار پردې ته موږ اټم اوډ او دا دنده چې کوم دې ته موږ سپرینګ اوډ وایي. نو اټم تاسو په خزان ته وایي سپرینګ وایي سپرلي ته. نو دلته کې دا داسې چلي دا بار چې کوم اټم اوډ دی دا په خزان کې مطلب کله چې بوټي پاڼې ورېږي نو بیا بوټي خپل خوراک نه تیارېږي نه نو دا په خزان کې جوړېږي. دا به ډېر بیکاره او نریشن رنګ جوړېږي ځکه چې دې ته اوس خوراک نه جوړېږي اوبه ورته نه راځي نو دا رنګ به کمزوری بیکاره وي. خو د سپرینګ دا اوډ نه سپرینګ اوډ نه دی دا به سپرلي کېږي او سپرلي کېږي او په بوټو کې دا پاڼې او پاڼو په مدد سره دوی فوټوسینتھیسس کوي دا به خوراک په مدد سره زیات جوړېږي. نو زه اوس د دې اټم اوډ دا خولي ګورم د دې اټم اوډ دا زموږ سره په دې بلو کلر څوک دی دا د اټم اوډ د دې پردې دا خولي دي او دا دنده ګرین کلر دا کوم لرګي خولي دا سپرینګ اوډ دي. نو دې ته وګورئ دا اټم اوډ د لرګي دا رنګ دا خولي سری دا تک دي تک پیړی او شارټ لنډي ٹھیک ده. خو که تاسو د سپرینګ اوډ خولي ته وګورئ سپرینګ اوډ خولي زموږ سره تین دي نری دي که نه نری دي او څه دي لانګ اوږدې دي کلیر. دا فرق به پکې یاد ساتئ. بل MCQs لپاره تاسو دا یاد ساتئ چې کیدای شي تاسو راشي چې یاره واسکولر کمبیم چې کومه دی په دې ریډ کې دا خپل د ځانه بار ته ځای جوړوي زایلم جوړوي که فلویم جوړوي. هغه تاسو ته ویل د ځانه بار سایډ ته فلویم جوړوي د ځانه دنده سایډ ته زایلم جوړوي. ګورئ د دې انول رنګ هم موږ وپېژاندم چې دغه واسکولر کمبیم دی او دا یاد ساتئ دې ته د انول رنګ موږ ځکه وایو چې دا په کال کې یو پیر دا رنګ جوړېږي. لکه دلته کې دا رنګ جوړ شو د واسکولر کمبیم نو دا رنګ دنده جوړ شو که نه نو دا په کال کې یو پیر جوړېږي ځکه دې ته موږ انول رنګ وایو. اوس چې په کال کې دا یو پیر جوړېږي نو دلته کې د دې بوټي د عمر اندازه هم ته لګولی شوی دی نه چې یاره دا بوټی 100 کاله عمر دی د دې څومره وغوښو. نو چې ته دا شمارل غواړې نو دا تنه به کټ کړي تنه چې کټ کړي کراس سیکشن وکړي داسې نو بیا شماره دنده چې کوم دا انول رنګ دی دا ټیک ده دا به شماري. نو که فرض که اوس ما دې کې څو جوړ کړي دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 د دې مطلب دی چې دې بوټي 10 کاله عمر دی 10 ایئرز څومره 10 ایئرز. په دې کې د انول رنګز مطلب ما جوړ کړي دي 10 رنګان دي نو اټ مینس چې دې ایج څومره دی دې بوټي 10 کاله عمر دی. دلته پکې اوس زما سه یو دوه ټکي نور دي یو دی هارټ ووډ او یو دی سیف ووډ په دې ځان پوهېږئ. هارټ ووډ زموږ چې کومه دا کوم نه دا دنده زایلمي دا سیکنډري زایلم یا دا لرګي دا چې کوم سیکنډري زایلم دی دې ته موږ وایو هارټ ووډ ته څه وایو هارټ ووډ. او دا هارټ ووډ زموږ سره فنکشنل نه دی لکه دا کار نه کوي. ګور د زایلم څه کار دی پورته بوټي ته اوبه وړي ټیک ده. یو خبره ده د زایلم زموږ بوټي په جسم کې دوه کار یو کنډکشن اف واټر او منرل کوي او بل بوټو له سپورټ ورکوي. نو سپورټ هو زبردست کار کوي چې څومره رنګان سیوا کوي دومره به دې بوټي سپورټ سیوا کوي. خو د سیکنډري زایلم یا د دې انول رنګز یا د دې اوټ دې کې چې کوم دنده دی د پوستکي نه دنده په دې کې چې کومه د سیکنډري زایلم دی اوټ لکه دا اوبه نه کنډکټ کوي دا اوبه نشي بروړی. بل پکې دی سیف اوټ د دې انول رنګ نه د سره چې دی دې نه بار دا کومه چې تا ته بار ښکاري ده دې ته موږ وایو سیف اوټ دا ځای نه دې نه بار ده دا سیف اوټ دی. سیف اوټ مطلب سیف خو تاسو ته مې ویلي چې سیف اوبه په ځمکه کې اوبه دي په اوبو کې حل شوي منرلز دي دغه ته موږ سیف وایو. نو هغه سیف مې په دې ځای کې روان دی په دې علاقو کې په دې کې هغه به راځي. نو دا سیف اوټ دی سیف SAP سیف اوټ او هارټ اوټ زموږ سره فنکشنل نه دی هغه به پورته اوبه ونه وړي او سیف اوټ به
سیف وډ وبروغو وړای شي کار وکړي. ما تاسو ته مخکې ویل چې د انول رنګز لکه امپورټنس دا دی چې یو د دې نه موږ د بوټي ایج معلومولی شو او بل چې بیا دی د کم ایکسټرا ټیشو ځانونه چې جوړوي دا بوټي ته ډېره ښکلې سهارا ورکوي. څومره چې بوټي باندې کال وړي نه دومره مضبوطېږي. هغه ځکه مضبوطېږي چې په هغه کې دا انول رنګان کال به کال یو سیوا کوي. دغه د وجې نه بیا د دې سپورټ ډېر زیات مضبوط وي. دا ټولې خبرې شوې زموږ سره انول رنګ په باره کې. امید کوم تاسو پرې پوه شوي. انشاءالله په بل ټاپک کې بیا ملاقات کېږي. تھینک یو. الله حافظ.